زیات کیږي د سګونو پښمنه روزانه ساسونه کیږي. نذیر روخان ویل دي چې د پاکستان نس یوازې د پښتنو حقونه غواړي کنه د لوی افغانستان او د یووالي ناره به هم پورته کوي. او دې سره تړلی بل سوال سعادت کلیوال کړی دی، وی لطفا د لر اوبر ناره مه لګوئ، د افغانستان په پښتنو باندې چې کوم مظالم د کفارو لخوا کیږي هغه ولې نه غندئ؟ دې دواړو سوالونو ته ځواب وایئ. د لر او بر افغان نه مقصد زمونږ دا نه دی چې لر او بر یو افغانستان، زه به دا ناره به دلته څوک هم نه وایي، خو دا خو ښکاره خبره چې کام یو دی په دې کې، دلته که مونږ مطالبه کړي دي یا مونږ خبره کړې ده، مونږ اکثر دلته په پاکستان کې مشت پښتانه چې کوم دي دا هغو مو کړې ده، د آیین لاندې مو کړې ده، بیا یې کوو. د افغانستان په دننه کارونو کې تر اوسه پورې نه مونږ کار لرلی دی، نه مو څه شوق سره چې مونږ په نور چک شي مداخلت وکړو. هلته که څه د چا سره زیاتی کېږي هغه ولس ته راپورته کېږي، خپله خبره دی کوي او په ښه کوي انداز دی. دشمنو کے درمیان ہوتے ہیں، ہمارا یقین جو ہے وہ آئین پر ہے، آئین پاکستان پر، آئین پاکستان پر ہم ریاست پر یقین رکھتے ہیں. وہ کارڈ مجھے نظر میں دیے، اس کے علاوہ نہ مجھے یہ میں خود ضرورت محسوس کرتا ہوں کہ کسی کو یہ سرٹیفکیٹ دوں کہ میں پاکستانی ہوں نہیں، اور نہ کسی اور کو یہ سرٹیفکیٹ لینے اور دینے کی میں کہ تو آئی نہیں اجازت کے ہے کہ نہیں؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں. جب آپ کو شناختی کارڈ ملا ہے تو یہ ہے پاکستان، یہ وہ ادارہ ہے جو کسی بھی ریاست کے شہر، اگر کسی کو پسند نہیں ہے تو اس کو ریووک کرے. ہاں ہاں ہاں.